د خپلې مور درد ته په دوا پسې راغلی. د درملو له کیفیت شکایت لري او وایي ډیر کله دې ته اړ کیږي چې له بهره درمل وغواړي. زما مور چې دا تقریبا 14 کاله مریضه ده او د افغانستان کې مې په پندو دوا ورته راوړې ده. د پاکستان دوا ده، د افغانستان دوا ده، هیڅ تاثیر نه پرې کوي. او یوه نسخه مې هند ته ولېږله چې انشاءالله ښه تاثیر یې وکړي. افغان روغتیا پالان وایي بې کیفیت درملو د درملنې بهیر هم له ستونزو سره مخامخ کړی او خلک یې د دوی په طبابت بې باوره کړي. آخرین کار د ډاکټر هغه وخت ریزلټ ورکوي چې ته سم درمل ورکړي مریض ته. موږ ټول کار صحیح وکړو، بعض وخت داسې پیښیږي چې تاسې درمل کوم ناروغ ته ورکوي هغه درمل هیڅ تاثیر نه کوي. موږ ته داسې قصې او خاطرې را په یاد کېږي چې کله موږ دغه درمل په کابل کې ورکړی و ناروغ ته، مغه درمل کله بیا بهرنیو ملکونو ته تللي دوی ورکړي دي، هغوی څخه یې ریزلټ اخیستی. په دې وروستیو کې د عامې روغتیا وزارت د څه باندې 800 هغو شرکتونو جوازونه وځنډول چې بې کیفیته درمل یې واردول. موږ هغه شرکتونه په نښه کړو چې هغه په غیر قانوني شکل باندې فعالیت کوي، چې هغې تعداد 812 شرکتونو ته رسیږي. دا واردونکي شرکتونه دي، د دوی جواز وځنډول سو، کارونه فعالیت تعلیق ته لاړو. افغانستان ته 90% درمل هر کال د 600 میلیون ډالرو په ارزښت له پاکستان، ایران، هند او نورو هیوادونو واردېږي چې 40% یې د ډاډ وړ نه دي او ښه کیفیت نه لري. د معلوماتو له مخې افغانستان ته د واردېدونکو درملو یوه ډېره برخه په قاچاقي بڼه د هیواد ته واردېږي چې د کیفیت له پلوه هم نه ارزول کیږي. نو تر څو چې د درملو د قاچاق مخه ډب نه شي، ګرانه ده چې د بې کیفیته دوا مخه دې ونیول شي. د درمل واردونکو شرکتونو اتحادیه وایي د درملو قاچاق هغه شرکتونه کوي چې راجستر نه دي او بل هغه درمل په قاچاقي بڼه راځي چې اړتیا ورته شته خو د واردولو اجازه یې نشته. دا ضرورت د بازار دی او پلس مجاز کې نشته. بنان بعض خلک مجبوره کیږي چې دا جنس باید راوړي او دا موږ څو ځلې په کراتو کراتو وزارت ساتنې ته پیشنهاد کړی چې نوري ودونه کې دا په لست مجاز کې شته خو تاسو ولې اجازه نه ورکړي. د روغتیا وزارت وایي د بې کیفیته درملو مخنیوي چارې چټکه کړي خو د درملو کیفیت معلومولو لپاره د پرمختللو وسایلو نشتون او له غیر قانوني لارو د درملو واردولو ستونزې د دوی هڅې له خنډ او ځنډ سره مخ کړي. نجمه زله، بی بی سي، کابل.